ما سوزل اوریدلی دا په الهام را وریدلی روپے والا د خو په تول باندې پورا دا روپے والا د خو په تول باندې پورا دا زندہ باد د دې ظلمي شعرونه ښکلي ماسو ذکر شاعران پېژنم نه ملګري وویل چې کاروان صاحب ته ډالۍ کې زما ټولو شاعرانو ته ډالۍ د دې ظلمي شعرونه ښکلي ماسو سوزل اورېدلي دا په الهام راورېدلي روپے والا د خو په تول باندې پوره ده زنده باد زنده باد څومره معصومه چهره ده زنده باد څومره معصومه چهره ده خان سے چاند راغل تالا خان سے چاند راغل تالا د مولا ګورو دی دنیا تاسو نه ډېر یم خوشحاله یو څو شعرونه بچې تا ته مې څېره ده زنده باد یو څو شعرونه ګله تا ته مې څېره ده او زنده باد څومره معصومه یې چهره ده زنده باد څومره معصومه یې چهره ده زنده باد څومره معصومه یې چهره ده او اوس چې سویم په دې به شاعران پوهېږي کېدای شي عوامو کې هم داسې خلک چې پوهېږي به ضمیر خان صاحب او سالار صاحب او ارمان صاحب چونکې دې زه ډېر اورم او ګورم او بیا دا ملګري ته لږ ما سره ودرېږه ته خدای مسلمانه په ځان دې داسې مین کړي چې اوس څه والله په ده په ځان داسې مین کړو چې اوس ته ملا ګوري چې تعویض پرې وګو ډېره مزه کوي یو بل نه تختول جامونه ضمیر صاحب ډېره مزه کوي یو بل نه تختول جامونه د ښو شرابو نه ډک شوي په محفل جامونه او د لذتونو ډک شراب د کافوري خوندونو د لذتونو ډک شراب د کافوري خوندونو څومره به سور کوي ملګرو کړنګول جامونه او چې څوک د ځانه شي بې ځانه هله جام به وڅکي ارمان صاحب استغراق دی چې څوک د ځانه شي بې ځانه هله جام به وڅکي اخلي چې خوند په محفلونو جنګول جامونه او چې ښکلي ښکلي ساقیان ګرځي او جامونه ویشي چې ښکلي ښکلي ساقیان ګرځي او جامونه ویشي مولا دې موږ ته د نصیب کړي اغوستل جامونه او نه پرېوتل نه پاسېدل او نه غورځېدل دي پکې نه پرېوتل نه غورځېدل او نه پاسېدل دي پکې وي به په مینه ډکېدل او تشېدل جامونه او خان صاحب شاعره چې خوندونه او خمار دی پکې خان صاحب شاعره چې خوندونو پسې خوند وي پکې والله چې ډېر به کړي خوندونه د غسکل جامونه او دا خلک جانان جانان کې زه په یو دوه ټکو کې خپل جانان یادوم چې یا پروردګاره یا پروردګاره یو جانان میں در نغوخت دے سمدڑ قرار دڑا درمان میں در نغوخت دے سمدڑ قرار دڑا درمان میں در نغوخت دے لارچ دا پنزل لسو صدو پہ پیو پلکاشی لارچ دا پنزل لسو صدو پہ پیو پلکاشی نو داسک لک یقین مضبوط ایمان میں در نغوخت دے داسک لک یقین مضبوط ایمان میں در نغوخت دے سندر کران در ایمان میں در نغوخت دے سندر کران در ایمان میں در نغوخت دے ٹھٹ چھ دا باطل پمخ کی نشیلو یخدایمی ٹھٹ چھ دا باطل پمخ کی نشیلو یخدایمی نو داسی اوچت سر اوچت شان میں در نغوخت دے داسی اوچت سر اوچت شان میں در نغوخت دے سندڑ قرار دڑا درمان میں در نغوخت دے تڑ میں اوخ کچی دستر گمل غلارشی تڑ میں اوخ کچی دستر گمل غلارشی
نو بس د داسې اوښکو شړک باران مې درنه غوښته دی سم دړه قرار دړه درمان مې درنه غوښته دی وي پکې ویړیا چې د حسینو دیدنو نه تل وي پکې ویړیا چې د حسینو دیدنو نه تل داسې سپرلی داسې ګلستان مې درنه غوښته دی سم دړه قرار دړه درمان مې درنه غوښته دی او وي چې شرابونه او ساقیان مې خانګر نوموي وی چې شرابونه خو زه ګوره دنیا شراب نه یادوم ښه زه ګوره هغه شراب یادوم الله دې په موږ ټول اوس کړي وی چې شرابونه او ساقیان مې خانګر موي وی چې شرابونه او ساقیان مې خانګر موي نو دغه د خان سید شاهد ارمان مې درنه غوښته دی سم دړه قرار دړه درمان مې درنه غوښته دی سم دړه قرار دړه درمان مې درنه غوښته دی